السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د منار اسلامی ریڈیو ډیر قدرمن او عزت انځ د اوریدونکو په دې هله چې روغ جوړ به یو د خپل کتابونو تر څنګ بناستی قدرمن او اوریدونکو د ایمان فلوشو خبرونه ده په دې خبرونه کې تاسو د احادیث درس او یو حدیث د کتابونو څخه مو درته د کتاب ریاض الصالحین احساس کړی دی او د مغره کړی درته قدر من اوریدونکو په تیرو خبرونو کې تاسو ځینې حدیث واورېدل او هغه هم د صبر متعلق و نو هغه باب چې کوم د صبر په اړه باندې و هغه باب ختم شو اوس بل باب شروع کیږي او دا څلورم باب دی دا باب په بیان د صدق کې دی د صدق فضیلت او د صدق عادت رشته ویل دروغ نه ځان ساتل دا هم د هغه باب سي نږدې ذکر راوړی دی چې مخکې د صبر خبره بیان شوه ډېر خلک صبر کوي یا ځینې اعمال داسې کوي چې خلکو ته په ظاهر باندې دا ښیي چې زه صبر کوم خو هغه صبر صحیح نه وي نو دلته ورپسې د رشته او دغه راوړو چې دا هر کار چې کوي دا نیت وي او که دا صبر وي او که توبه وي نو دا به په رشته باندې وي نو ځکه اوس امام نووي رحم الله ورپسې په څلورم نمبر باندې باب د صدق راوړو چې دا ټول اعمال له فایده ورکوي دا توبه ویستل او دارنګې استغفار ویل او د یو شي نیت کول د اعمالو ترسره کول او دارنګ صبر کول نو دا تر هغه فایده ورکوي او نتیجه ورکوي چې د پرښتیاو سره وي نو اوس د رښتیاو باره کې موږ تاسو ته هغه آیتونه راوړي کوم آیتونه چې د رښتیا ویلو حکم شوی دی او ترغیب راغلی دی چې تاسو رښتیا وایو د رښتیاو خلکو سره ملګري شئ او حدیث براوړي چې کوم کې مونږ او تاسو ته د رښتیا په اړه باندې توجیهات راکوي او ارشادات راکوي راځو اول هغه آیتونه خلو وي ورپسې به په نمبر نمبر باندې انشاءالله حدیث هم وایو چې کوم په دې باب کې راغلي دي الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله باب الصدق اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقین وقال سبحانه وتعالى والصادقين والصادقات وقال في موضع آخر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم أو كما قاله سبحانه وتعالى فأول آيات كما يدشي في سورة التوبة سلن لسم آيات يوسبر خدا الله جل شأنه إرشاد فرمي يا أيها الذين آمنوا وإيد إيمان ولو د الله نه ویریږئ او وکونو مع الصادقین او همیشه د رښتینی خلکو ملګرتیا وکئ د رښتیا والو سره خپله دوستانه وساتئ ورپسې آیات د سورة احزاب ده 15 آیات والصادقین والصادقات الله د هغه چا ستاینه او صفت بیانوي چې هغوی په خپلو اعمالو افعالو او اقوالو کې رښتیا وایي او د هغوی لوړ شان یې بیان کړی دی چې رښتینی خلک دا هر څوک کولی شي چې په دغې جمله کې ځان حساب کړي تر څو چې دی په خپلو ټولو کړو وړو کې رښتیا ووایي ورپسې بل آیت موږ ولوستو الله وایي فلو صدق الله لکان خیر لهم که دې خلکو رښتیا ویلي وو د الله په حق کې د الله د رسول په حق کې نو دا به دوی دپاره ډېره غوره او بهتره وه خو دې خلکو دروغ ویلي دي وروسته به تشریح راځي نوره چې زړه کې یو څه او په خوله باندې بل څه وي نو الله جل شانهو په اشارت وکړو چې هغوی رښتیا نه وایي د خوله خبرې د زړه د قصد او ارادې څخه مخالف وي راځو اول په دې ځان پوهیږو چې رښتیا څه ته وایي هغې نه وروسته به بیا د آیتونو لږه شرح اخلو قدرمنو اورېدونکو د رښتیا او دې معنی دا ده صدق رښتیا ویل څه شی دي مطابقة الخبر للواقع ته یو چاته د یو څه شي باره کې خبر ورکې او هغه خبر دغه واقع سره بالکل برابر نو دې ته صدق ویلی شي نو دا کله کله په اخبار کې وي یو څوک د یو څه په باره کې چاته خبر ورکوي نو دغه خبر د اصل واقع سره چې موافق دې ته رښتیا وایي مثلا نن د سه شنبې ورځ ده نو څوک تاته وایي چې د څه ورځ ده ته وایي چې الیوم الثلاثاء نن سه شنبې ورځ نو د سه شنبې ورځ هغه درته ویلی چې هو بالکل نن د سه شنبې ورځ ده نو دې ته خبر صدق ویلی شي رښتیا خبره ځکه د واقع سره برابر خبرې ورته وکړه خو که چیرې تا ورته ویل چې یوم الاثنین او اربعا یعنی چې نن دوشنبه یا چهارشنبه ده نو دا د دروغو خبر دی ځکه دا خبر هغه چې کوم خبر درکو دا د واقع سره برابر نه و نو کومه خبره چې د واقع خلاف وي دې ته کذب ویلی شي دروغ قدرمنو اورېدونکو
لکه څنګه چې رشتہ ویل صدق اقوالو په خبرو کې کیږي نو دغه شان دغه صدق په افعالو کې بم رشتہ وی کارونم د رشتہ او کول او په افعالو کې صدق دیته وی چې د انسان باطن دا د ظاهری اعمال برابر شي په دې شکل باندې چې د دې عمل کوي چې د عمل د زړه د قصد او د زړه د دننه مقصد برابر وي چې زړه کې څنګه نیت وي څنګه ایمان وي هغه شان عمل ظاهره کوي نو دې ته صدق ویلی شي و دا چې په زړه کې کفر ساتي او په خوله باندې ایمان ښکاره کوي نو دا دې ته منافقت او دروغ ویلی شي مثلا یو سړی دی ځان ښودنه کوي زکات ورکوي ښکاره خلکو ته دې دپاره خلکو ته شو کوي چې یاره زه مسلمان یم او زکات ورکوم د ده ډېر زکات کېږي خدای صرف د دې پاره چې د خلکو نه بچ شي یو څو روپۍ د خلکو مخکې تقسیم کړي او نورې په قصه کې نه نو خلکو ته دا ښکاره کړي چې زه یو سخیم او د زکات حق ادا کوم او زړه کې داسې نه وي دې ته هم دروغجن ویلی شي دا عملي دروغجن دی یا یو سړی دی ځان خلکو ته د عابد په شکل کې ښکاره کوي چې زه ډېر زیات عابد یم بندګي کوم او عبادت کوم تاسو به لیدلی ځینې خلک په دې تندو باندې څه چل کوي تودې شګې څه شپې مږي دا تندی تور کړي دې دپاره چې یاره خلق وی چې دا پلانې ډېرې سجدې کوي او زړه یې بیا د منافقت ډکي دې ته هم کاذب ویلی شي دا رښتینی نه دی اگر چې خبره نه ده عمل یې د دروغجن عمل دی دغه رنګې یو څو مثالونه دې دپاره وایم چې تاسو پرې ښه پوه شئ مشرک سړی دا صادق نه وي دا رښتیا نه وي ځکه دی دنیا ته خلکو ته ځان موحد ښکاره کوي چې زه د الله توحید منم زه خو الله یو منم خدای په اعمالو کې دی شرک کوي څه مانا کله د قبرونو نه غواړي کله د پیغمبرانو نه غواړي کله د اولیاو نه غواړي او کله د بوتانو نه او څوک د ګرجو نه غواړي او څوک د فرعون نه غواړي نو دا خلک د الله رښتیني موحدین بندگان نه دي ځکه دوی دروغ ویلي هلته ویي چې قل هو الله احد الله صمد دی بیا ورله اولیا بزرګان او نیکان خلکو سره شریکان ګرځوي نو مشرک سړی دا رښتینی نه وي عمل یې د دروغو دی منافق دا هم صادق نه وي ځکه د ده زړه کې نفاق وي کفر وي او ښکاره خلکو ته ایمان ښکاره کوي مبتدع هغه هم صادق نه وي هغه اکثر دروغجن وي ولې ځکه دی په ظاهره باندې د پیغمبر اتباع نارې وایي چې مونږ د پیغمبر اتباع کوو مونږ د پیغمبر محبوب یو مونږ د پیغمبر عاشقان یو اگر چې دا د عشق ټکی د پیغمبر په شان کې او د الله په شان کې استعمالول دا خراب لفظ دی دا جایز نه دی ځکه عشق هغه محبت ته وایي چې هغه د شهوت سره مرکب وي او دا چې څوک نارې وایي کنه چې زه عاشق رسول یم دا غلط دا ټول دروغ وایي نو مبتدع انسان چیغې وایي چې مونږ د پیغمبر سره مینه لرو او مونږ د پیغمبر د مینې د وجې نه پلانۍ کوو دا عمل کوو دا عمل کوو دا اصل کې دروغجن وي ولې ځکه چې څوک د پیغمبر سره مینه کوي نو څوک چې د چا سره مینه لري دا د هغې اتباع کوي شکل صورت اعمال به ټول د پیغمبر خلاف وي د پیغمبر د سنتو به لوی دښمن وي او دا به نارې وایي چې زه د پیغمبر عاشق یم مونږ دا د پیغمبر سره د مینې د وجې نه کوو او هغې دپاره به یوه مسله را په مخه کړي نو مبتدع انسان چې دی بدعتي انسان چې دی هغه رشتہ نه وایي هغه همیشه دروغ وایي المهم خبره دې ته راغلله چې صدق څه ته وایي صدق مطابقة الخبر للواقع داسې خبر پیش کول چې هغه د واقع سره مناسب وي او برابر وي دې ته رشتہ ویلی شي او صدق رشتہ ویل دا د مسلمانانو د لوړو صفاتو څخه دی او د دې ضد عکس دروغ چې دی دا د صفاتو د منافقانو نه دي ځکه حدیث کې راځي که نه چې آیة المنافق ثلاث د منافق درې نښې دي یو پکې دا ده چې کله دی خبرې کوي نو دروغ وایي چې کله وعده وکړي خلاف ورزي کوي کله ورسره امانت کوي دی خیانت کوي خو یو صفات یې دا ده چې منافق سړی دروغ ډېر وایي الله دې زموږ استاذ په حال باندې ورحمېږي قدرمنو اورېدونکو نن دروغ دومره عام شوي دی چې د دروغ او د رښتیا او د سړی فرق نشي کولی تاسو ګورئ او د دروغو داسې اسباب هم جوړ شوي دا موبایل چې دی دې ته زه د دروغ دبلی ویم بس ټول پکې دروغ راغونډ شوي لوی دروغ پکې دا دی خلک پکې غلط استعمالی وی مونږه دعوت د فار استعمالو یو دروغ پکې دای بل لوی دروغ پکې دای چې یو سړی به درته ټلیفون وکي وی چې کوم ځای کې ته په جمعات کې ناس وی زه بازار کې د به کور کې وی زه به پلاني ځای کې تورخم کې نو دا دروغ دی او دا لوی ګنا ده تر دې پورې حدیثو کې راځي رسته به تاسو دې باب کې واوري چې په ټوغو کې هم دروغ ویل دا جرم دی نو دا د منافقانو د صفاتو نه دی الله دې مونږ او تاسو ته وساتي الله مونږ ته وایي چې تاسو د مؤمنانو صفات ځان کې پیدا کړئ څه وایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین اے د ایمان والو د الله نه ویریږئ دروغ مه وایئ وکونوا مع الصادقین او خپله دوستانه ملګرتیا ناسته ولاړه هم د رښتینیو خلکو سره جوړه کړئ دا آیتونه چې دي دا د هغه دریو کسانو د قصې نه وروستو
واقعین رستو نازل شوی دی کوم درې کسان چې د غزوه تبوک څخه فاتح شوی مؤمنان او عذر منو خطا شوی یو فاوی کې کعب بن مالک رضی الله عنه او هلال ابن امیه رضی الله عنه نو دغه درې کسان فاتح شوی دا غوی د عذر باره کې د آیاتونو رستو راغلل او قصه تاسو په مخ کې احادیثو کې د صبر باره کې هغه واورېدل خلاصیت ذکر کو ذکر دلته دې ځای سره مناسبت لري د آیاتونو داوی پاړه نازل شوی دی سبب نزول هم داوی قصه وا او مشهور پکې د کعب بن مالک رضی الله عنه هغه قصه خپل بیانې وی چې په نور غزاګانو کې بزد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره تلم راتللم زما به یو سور لایو په دې وخت کې زما دو سور لای می تیاری کړی وی خو می لاس آزادو خو ما ویل نن وزم سبا وزم نن وزم سبا وزم بس په دې نن او سبا کې پاتې شو اشاره د جکل سړی په یو کار کې شکی شي او کار جایز باید بس اقدام وکړي نو دا وایي زه پاتې شوم رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګري او هغه لاړل غزوه تبوک ته غزه وم نشوله کافران وتښتېدل په شا شو دوی هغوی سره ټکراو رانغې خو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله راواپس شو نو منافقان راغلل او هغه ورته قسمونه کول خو زما دا عذر و زما دا عذر و قرآن دا غي بارك فرماي سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم منافقان برازي قسمون بدرتكي چه غورا مستاسو ملگري و مستاسو پشتواني نو دروغ باني باكي نو دا الله حبيب تا الله ويل چه تا اغوين مخوارا و بس وطوية جزي سيدا ممن خمزان ماب کو خورنور كارم الله سر دي الله ويزي جهنم دلتا بي پتو لگي صرف دې لپاره چې تا خوشحاله کی او الله غوسه کوي او په الله دروغ وایي دا فاسقان هر چې مؤمنان او مسلمانان هلال ابن امیه او داران کعب بن مالک رضی الله عنه نو دوی ویلې چې زړه کې مې دا راغلل چې یاره دروغ وایم بیا مې ویلې چې دروغ نه وایم حرام کار دی رشته وایم چې هر څوک شو راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل چېرته وی رسول الله بس همدلته وم څو عذر دی ویا رسول الله رشته خبره دا ده که الله ماله داسې یو چالاکیم را کړې ده که چیرې زه د بل یو بادشاه مخې ته م کینم نو هغه له به دوکه ورکړم او هغه به هېڅ په ما پوه نه شي خو ته د الله حبیب او د الله پیغمبر تا ته دروغ نه وایم که اوس تا خوشحاله کوم نو کېدای شي الله زما دا دروغ تا ته ښکاره کړي نو ښه خبره دا ده چې زما هېڅ عذر نه وه او نن سبا مې کوله په دې کې پاتې شوی یم نو نبی صلی الله علیه وسلم وی زمونږ خبره هغه وروسته کړه چې زه صبر وکړئ ستاسو باره کې به الله فیصله رالیږي ملګرو راته ویل چې ولې دې داسې خبره کوله ګوره ټول خلک راغلي و بس نبی صلی الله علیه وسلم ته معافي وکړله که نو ستا د دې ګناه دپاره دا بس دی چې پیغمبر درله بخښنه وغواړي وی زه د ځینو ملګرو بېرته پیمانه هم کړلم چې بېرته ورشم او پیغمبر ته دروغ ویم خو بیا مې ورته ویل چې زما په څیر باندې نور څوک راغلی دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته رشته ویلي نو هغوی ورته ویلي وو دوه کسان نور شته نو بیا مې ویل چې زه ملګري خو مې شته نو هغه مشهوره قصه تاسو واورېده 50 ورځې د دوی په اړه باندې وحي بنده وه تر دې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خلک د دوی سره د خبرو نه بند کړل بیا په آخري لاسو ورځو کې د خپلو بیبیانو نه جدا کړل نو دا چې دوی رشته ویلي وو نو په 50مه ورځ باندې وحي راغلل او دوی ته زیری راغی نو هغه صحابه راغلل او په منډو باندې او دوی ته یې زیری ورکړ چې مبارک دې شه ستا توبه قبوله شو نو کعب بن مالک رضی الله عنه وایي دا ټوله خوشحالي او دا عزت او دا لویه درجه چې الله ما ته راکړله په صدق سره دی نه وروسته وایي ما قسم وخوړو چې زه به چېرته هم په خپل عمر کې دروغ نه وایم نو دې وجه نه دا رشته ویل چې دي دا ډېره لویه مرتبه ده نو دغه درې کسانو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رشته ویلي وو نو ځکه الله جل شانه امر وکړ یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله د ایمان والاو د الله نه ویریږئ او وكونوا مع الصادقين درشته خلقكم ملاتړ کوي دغه ملګرتیا کوي دغه سرش بل ځکه الله ویګن والصادقين والصادقات دا د یو اوږد آیات یو جمله ده په سوره احزاب کې الله ذکر کړی دی فرمای ان المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات تر اخره پوری والصادقين والصادقات ناخر کې الله وتعالى اعد الله لهم مغفره واجرا عظيما الله دوی د فرا بخنه او لوی اجر تیار کړی دی نو صادقان رشتہ وینکه خلق او رشتہ وینکه خزید دا په مقام د ثنا کې ذکر کړی دی چې الله په ډیره لویه ثنا او ستاینه ول کړی دا او ډیر لوی اجر واده ور سره کړی دا دانګي د بل آیات کې الله وی فلو صدق الله لکان خیره کدی دا الله سره د رشتہ معاملې کړی و څنګه چې دا الله د شان سره په کار دا مقابله کې په کار دا
نو دا به دوی دپاره ډېر غوره او بهتره کار و. خو دې خلکو داسې وکړل چې دوی ظاهر خلکو ته د ایمان ښکاره کو، د الله سره یې د دروغو معامله وکړه، د الله حقوق د الله احکام هغې د خپو لاندې کړو، دارنګې د پیغمبر سره یې دوکه وکړله، ظاهر اسلام ښکاره کو، باطن کې کفر و. اوس هم خلکو که نه مونږ د پیغمبر متبعین یو، د هغو سره مینه ده، خو چې د پیغمبر سنت دې ورته بیان کړل نو داسې پې لګېږي لکه ټوپک، د پیغمبر سنت او د پیغمبر طریقې دا پې بدې لګي. نو الله وی فلو صدق الله، که چیرې دوی د الله تصدیق کړی وی په زړه باندې او په اعمالو باندې او په اقوالو سره لکان خیر اللهم، دا به دوی دپاره ډېر غوره وی. خو لیکن دې خلکو دروغ وویل، دا خلک دروغ وایي په خوله، وایي مونږ مؤمنان یو، مونږ د پیغمبر امتیان یو، مونږ د الله بندگان یو، د دغې الله حکمونه د دغې پیغمبر سنت او طریقې د خپو لاندې کوي. مذهب او ډله او خپل تنظیم ورته د الله او د رسول نه ډېر غوره دی، ځکه الله وایي ولکنهم کذبوا الله فکان شر لهم، دوی د الله په حق کې د الله د پیغمبر په باره کې دروغ ویلې، نو دا دوی دپاره ډېر شر او لوی فتنه ده. دارنګه الله جل شانه د چا باره کې د لوړ اجر او ثواب وعده کوي چې څوک رښتیا وایي، فرمای لیجزی الله الصادقین بصدقهم ویعذب المنافقین ان شاء او یتوب علیهم. نو د آیات په دې خبره باندې دلیل دی چې رښتیا ویل دا یو ډېر لوړ مرتبه ده او د ډېر لوړ اجر سبب دی، الله ته ډېر لوړ او اوچت اجر ورکوي. او موږ او تاسو له پکار دی چې خپل کارونه په خپل ټولو کارونو کې، روزمره کارونو کې دروغ ونه وایو، خپل اعمال د سستۍ د وجه نه یا د ځان ښودنې د وجه نه دا پټ نه کړو په چا باندې. قدرمنو اورېدونکو، تاسو به واورئ په دې باب کې چې ډېر خلک داسې وي د یو شي باره کې به خبرې کوي چې پلانې داسې دی، پلانې داسې دی، ما داسې وکړو، او د بیچاره ته به پته نه وي چې دا چا کړی دی، دا چیرته شوی دی، سربتې خبر نه وي، داسې مې وکړل، پلانې ځای له لاړم، پلانې ته مې داسې ویلې، هغه راته داسې ویلې. الله قرآن کوي ولې هغه خبرې کوئ چې پخپله کوئ نه، نه دې کړی، نه دې خبرې، او خلکو ته وایي چې ما داسې وکړو، ما داسې وکړو. ولې؟ قدرمنو اورېدونکو، د الله نه یېره پکار ده، د مخلوق نه شرمېږو، د مخلوق نه یېرېږو، مونږ وایي چې دا کار ما کړی دی، دا مې نه دی کړی، کار مو نه کړی، مونږ وایي دا مونږ کړی دی، کار هم کړی، مونږ وایي دا نه دی کړی، دې دپاره چې دا مخلوق راته غوسه نه شي، یا دې ته بدې ښکاره نه شم، او د الله هېڅ خیال نه ساتو، او د الله سره مقابله کوو په دروغو باندې. قدرمنو اورېدونکو، رښتیا ویل پکار دي، د هېچا نه یېره نه ده پکار. کله چې انسان خپل ځان په رښتیا عادت کړي، نو بیا په آینده کې ده ته هېڅ شی مشکل نه راځي، په هره خبره کې رښتیا وایي او الله یې لاره برابروي. خو کله چې انسان یو خبره دروغ وکړي او هغه بیا د خلکو نه پټوي، نو هغې دپاره بیا نور دروغ جوړوي، د هغې دپاره کله چې مسله راشي مجبور چې نور دروغ جوړ کړي، او دغه دروغ به جوړوي تر دوی چې ژوندی وي، دا به په دروغو کې اخته وي. خو انسان چې کله رښتیا وایي، هغه وخت سره که څوک غوسم شي، څوک غارم شو، خبره ختمه شوه، خو د نورو ګناه نه خلاص شو. نو عزتمندو، په هر هغه عمل کې چې په تا باندې دي، ستا په چا باندې دي، بس رښتیا ویل پکار دي. نو رښتیا باندې انسان بچ کیږي، قدرمنو اورېدونکو، دروغ باندې انسان هلاکیږي، تباه کیږي. رښتیا ویل انسان جنت ته بوځي او دروغ انسان جهنم ته رسوي. راځو په دې اړه حدیث اخلو، چې حدیث د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې اړه څه وي. 45 نمبر حدیث او د باب صدق اولنی حدیث دی، د باب بسم الله الرحمن الرحیم. وعن ابن مسعود رضی الله عنه عن النبی صلی الله علیه وسلم قال ان الصدق يهدي الى البر وان البر يهدي الى الجنه وان الرجل لا يصدق حتى يكتب عند الله صديقا وان الكذب يهدي الى الفجور وان الفجور يهدي الى النار وان الرجل لا يكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه فرماي عن النبي صلى الله عليه وسلم دا النبي صلى الله عليه وسلم دا حديث روايت كي قال اويتش النبي صلى الله عليه وسلم فرماي له ان الصدق يهدي الى البر. رشتا ويل رشتا اعمال رشتا كرني يهدي الى البر، انسان نيكيوتا برابروي، يهدي من الارخونه كوي رسي انسان لر الى البر، نيكيوتا نيكو اعمال. او کله چې انسان نیکی وکړله او نیک اعمالو سره وابسته شو، و ان البر یهدی الی الجنه، دغه نیکیو باندې انسان جنت ته رسیږي. یو سړی لا یصدق، دا رشتہ وایي، هر څه کې رشتہ رشتہ خبره کوي، حتی تر دې پورې یکتب عند الله صدیقه، چې د الله په کتاب کې
ملائکو په کتاب کې الته د الله په وړاندې دا صدیق ولیکلی شي چې پلانې ډېر رښتونی سړی دی، همیشه رښتیا وایي، دروغ نه وایي، دوکه نه کوي. نو په دې رښتیاو دی مشهور شي تر دې چې د الله په وړاندې باندې د ملائکو او د خلکو په وړاندې هم دی رښتینی ولیکل شي. خو قدرمنو اورېدونکو، کله یو سړی دروغ وایي، دروغ عادت والی و ان الکذب یهدی الی الفجور، د الله حبیب وایي دروغ انسان ګناهونو ته راکاږي، فسق نافرمایو ته راکاږي. چې کله انسان یو دروغ وایي، هغه دروغو لپاره نور دروغ وایي، بیا نور دروغ وایي، تر دې چې دا انسان په لوی لوی ګناهونو کې نور ګناهونو کې اخته شي. که یو روایت کې راځي کنه یو ګناه بلې ګناه ته سړی راکاږي. و ان الفجور یهدی الی النار، او انسان دغه ناروا کارونه کوي، ناروا اعمال کوي، دروغ وایي، او دغه دروغ نارواو ناوړه اعمالو ته راکاږي، تر دې چې دغه ناوړه او ناروا اعمالو باندې دا انسان ورته لاړ شي. الله دې موږ تاسو ساتي. او یا دا لاسه کې و ان الرجل لا یکذب، او یو سړی انسان دروغ وایي، کله کله دروغ وایي، او دغه دروغ ورو ورو عادت شي، حتی یکتب عند الله کذابا، تر دې چې دی د الله په وړاندې، ملائکو په وړاندې، او عامو خلکو په وړاندې دروغجن ولیکلی شي. متفق علیه، دا حدیث د بخاری او مسلم صحیح حدیث دی. دا د حدیث لنډه ژباړه. راځو د حدیث لنډې شرح ته. حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم ویل علیکم بالصدق، څه معنی؟ معنا دا ده علیکم بالصدق، اے مسلمانانو په تاسو لازم دی رشتہ ویل. او رشتہ مو ترجمه کړل رشتہ دی ته وی صدق الخبر مطابقۃ للواقع. رشتہ خبره کول داسې خبره چې هغه د واقع د خبرې سره بالکل مناسب وي. او حدیث د کعب رضی الله عنه او د هغه دوه ملګرو هغه واقعه مخکې بیان شو، موږ ورته اشاره وکړه. او تاسو واورېدی چې رشتہ د دې انجام ډیر ښایسته راوځي، لکه د کعب بن مالک رضی الله عنه. او د دروغو انجام چې هغه دوړکیږي، ختمیږي. دې وجه نه مشهور ده چې رشتہ ویلو باندې انسان نجات مومي، هر ځای کې دی بچ راوځي. بیا موږ دا خبره وکړله چې رشتہ کله په ژبه باندې او کله په ارکانو باندې، یعنی اعمالو کې هم رشتہ وي. د ژبې رشتہ دا دی چې سړی په خپله ژبه باندې رشتہ خبره کوي، او څوک ته تپوسو کې رشتہ وایي، همیشه کوشش دا کوي چې رشتہ وایي، دروغو نه ځان وساتي. په اعمالو کې هم، په ارکانو کې هم، په اعمالو کې داسې مثلا چې څنګه نظر یا عقیده وي، مغه شان د هغې موافق عمل کوي. منافق چې هغه عملي دروغجني، ځکه خلکو ته وایي چې زه مؤمن یم، مونځ کوي، روژه نیسي، صدقې هم ورکوي، خو بخیلي، کله کله حج ته هم ځي. نو څوک چې د دې دا ظاهر اعمال ویني، دا لکه دا خو صالح انسان دی، روغ انسان دی. خو دا اصل کې وجه دا دی چې دې له اعتبار ځکه نشته چې د ده په زړه کې چې کومه عقیده ده، او د باطن د هغې خلاف ده چې هلته په زړه کې دروغ پراته دي. دې وجه نه موږ وایو چې رشتہ په ژبه باندې او دارنګې په اعمالو هم کېږي. کله چې خبر د واقع سره مناسب ونو او په اقوالو کې، نو دې تر صدق باللسان وي. کله چې د انسان د اندامونو اعمال د زړه د نیت او عقیدې سره برابر ونو، دا صدق ویلی، صدق الارکان. بیا نبی صلی الله علیه وسلم دا خبره ښکاره کړله چې ان الصدق یهدی الی البر و ان البر یهدی الی الجنه. د الله حبیب څوک چې رشتہ وایي، نو رشتہ انسان نورو نیکیو ته راکاږي، ډیرو نیکیو ته. بر نیکی یمنه کثرت الخیر، الله خیر ته انسان راوباسي. او بر کله د الله په نومونو کې راځي، البر معنا کثیر البر، الله ډیر زیات احسانات کوي په خلکو باندې. او بر یا بر دا نیکی او خیر دا د رشتہ او نتیجه ده چې هغه انسان جنت ته راکاږي. الله قرآن کې وایي فمن زحزح عن النار و ادخل الجنه، څوک چې د اور نه بچ شو جنت ته لاړو، نو فقد فاز، بس دا کامیاب. او دا کامیابی الله تعالی په رشتہ درکوي. او دنیا شیانو پسې مه ګرځئ، وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور. دنیا جون دوکې سامان دی، بس دوکه شي، بس ختم. نو انسان چې کله ان الرجل لا یصدق، رشتہ وایي تر دې چې د الله په وړاندې د صدیق ولیکلی شي. یو روایت کې راځي ولا یزال الرجل یصدق، همیشه یو سړی رشتہ وایي او د رشتہ او طلب کوي تر دې چې د الله په وړاندې صدیق ولیکلی شي. صدیق دا یو لوړه مرتبه ده د الله په مخلوق کې، د هغې بندګانو په لیست کې راځي چې الله پرې انعام کړی. لکه الله قرآن کې وایي چې څوک د الله او د رسول اطاعت کوي، ومن یطع الله والرسول فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین. په مخلوق کې دویمه درجه د صدیقینو ده، اول درجه پیغمبران، او په پیغمبرانو پسې وروسته هغه څوک چې د هغوی د خپل پیغمبر خبره په رښتیا سره منلې، د هغه په طریقه او سنت په رښتیا عملي کوي، نو دا دویمه درجه خلک دي په مخ د ځمکه. او بیا درېم شهیدان او صالحین.
نو څوک چې رښتیا او طلب کوي هغې پسې ګرځي د الله په وړاندې دا صدیق ولیکلی شي او دا ښکاره خبره ده چې صدیقیت دا لوړه مرتبه ده دې ته ډېر کم خلک رسیږي چې دا صدیق لکه یو د هغې نه ابوبکر صدیق رضی الله عنه سړی هم دې درجې ته رسیږي او ښځې هم الله جل شانو قرآن کې فرمایي د ښځو په اړه ما المسيح ابن مريم الا رسول قد خلت من قبله الرسول وامه صديقه مور اغفاق او سپیشلی خزه و چې د صدیقیت درجه تر رسیدلې و سارشتنی خزه بیا په صادقین او خلک چې رشتہ دی په ټولو رشتنو خلکو کې په عمومي ډول باندې اصدقهم هو ابو بکر صدیق رضی الله عنه تر ټولو رشتنی رشتہ وایون کې په ټولو امت کې غره صدیق چې هغه ابو بکر صدیق رضی الله عنه نومي عبد الله د پلانو مې عثمان خپل مې عبد الله بن عثمان ابن ابي قحافه دا شخصیت چې د پاول ټول انسانانو کې اول ځل د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوت تلبیک ویو کله چې هغه اسلام ته راوبلو او چې کله ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوت ورکړو نو هیڅ قسم تردد او شک یې ونه کې دای ونویل چې ورېږه ته پوس وکړم څوک به سوی یا اس بس چې نبی صلی الله علیه وسلم اسلام ته دعوت ورکړه ده ومنه همدا شخصیت و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اول تصدیق وک نور خلق قوم تکذیب وک دی تصدیق همدا ابو بکر رضی الله عنه کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسراء او د معراج واقع بیان کله مشرکین ته نو غوی دروغ و دروغ دی څنګه ته اسمانونو ته لاړې په یوه شپه کې بیرته رالی د مکې نه بیت المقدسه پورې په یوه شپه کې او بیا اسمان ته وختلې او بیرته رالی مشرکان راغله ابوبکر ته ویل زه نورې خبرې خو به دې ولا تصدیق کولې اورېدلې دي خبرې ستا ملګری څه وی وی څه وی لکه وی هغه وی چې زه اسمان ته ختلی وم بیت المقدس ته تللی وم بیا اسمان ته ختلی وم اوس بیرته رالم نو ابوبکر وی رضی الله عنه ان کان قد قال ذلك فقد صدق که چیرې دا خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم کړې نو دا رښتینې دی ځکه وی چې زه پیدا شوی یم او زما د ده سره چې کوم وخت نه دوستانه ملګرتیا ده ده چېرته دروغ نه دي ویلې نو د دغې ورځې نه ورته بیا د صدیق لقب ورکړی شو رضی الله عنه نو عزتمندو رښتیا دا ډېر یو بهترین او لوړ صفت دی الله دې موږ او تاسو کې پیدا کړي واما الكذب وهرش دروغ دي واياكم والكذب مسلمانانو غنو نهزه چې دروغ نه ځان وساتو دروغ نه باید ځان وساتي معنا احذروا الكذب دروغ نه ځان وساته ويريږي په قول سره يا په فعل سره نو قدر مون اوريدونکو منافق سره چې دا دروغ جني ځکه د ظاهر خلکو ته دغه ښکاری چې دا مسلمان دي او د باطن کې کافر دي نو دروغ نه ځان ساتل پکار دي ځکه دروغ يهدي ال الفجور دا انسان دا الله نافرمانی تراکاگی فجور ستوی خروج عن طاعت الله دا الله دا طاعتنا دا الله دا تابعدارینا وتل زکه انسان چې دروغی نفسق کی او زید الله دا طاعتنا دا الله معصیتنا دا الله نافرمانی نی ترسره کی او تر طول لوی فجور نافرمانی دا الله غشه دی کفر دی لکه الله دا کافران و فاجران و فعلا فرمائی اولئک هم الكفرة الفجرة دغه کافر و فاجران دی دوی د الله نه فرمانه دی لوی دارنګ بل ځکه الله سورۃ متففین کې فرمای کلا ان کتاب الفجار لفی سجین وما ادراک ما سجین کتاب مرقوم ویل یومئذ للمکذبین الذين یکذبون بیوم الدین خبر دا د نه فرمانه د الله دو طاعت نه وتون کو خلق او اعمال دا په سجین کې بیا وای سجین څه شه ده کتاب مرقوم دا یو کتاب ده یو دفتر دی د اعمالو را جمع کیږي د کافرانو دغه په سجین کې جمع کیږي اعمال ویل یومئذ للمکذبین په دغه ورځ دروغجنو له تباهي ده بربادي ده چا چې دروغ ویلي او لوی دروغ یې دا دی چې الذین یکذبون بیوم الدین چې څوک د قیامت ورځ دروغجنه ګڼي د الله خبره نه تسلیموي دارنګ بل ځای کې الله وایي د فاجرانو باره کې وان الفجار لفی جحیم فاجران انسانان به د جهنم په دې سخت لمبو کې راګیري دا فجور څه معمولی خبره نه ده نو ځکه پیغمبر وایي چې دروغ انسان فجور ته راکاږي دروغ انسان فجور ته او فجور انسان اور ته راکاږي بیا د الله حبیب فرمایي وان الرجل لا یکذب کله یو سړی دروغ وایي وی یو دروغ باقی نه ساتي بل دروغ ورور دی دروغ باندې دی مشهوریږي او دا عادت وګرځي حتی یکتب عند الله کذاب تر دې چې د الله په وړاندې لا یزال الرجل یکذب همیشه دا شان دروغ وایي او د دروغ طلب کوي پسې ګرځي تر دې چې د الله په وړاندې دی دروغجن ولیکل شي او تاسو پوهیږئ چې دروغ د حرام اعمال او اکثر علما دا لیکي چې دا د کبیره ګناه ده کبیره ګناه ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ او تاسو ته دا یره راکړله چې ګورې دې باندې انسان جهنم ته ځي اکثر علما
د کبیر گنا تعریف داسې کوي چې کوم گنا سبب منځ انسان جهنم تزین دا کبیره ده او نو روایتو کې مراد چې دروغ لوی گنا ده ایمان سره نه جمع کی او قدرمون اوریدونکو تر ټولو لوی دروغ خدا دی چې نن زموږ استاد په معاشره کې رواج شوې دي یو سړی براش یو مقاله یو خبر یو ټوکه به جوړ کړی د ځانه خو دی په دې خاطر باندې چې خلکو خندی نو تا نن د مجالسو دفترونو د ادارو یو رونق جوړ شوی دی او دا یو عادت جوړ شوی دی چې بس داسې یو دروغجن یو هغې ته راغونډي وخت پی تېری قدرمنو اوریدونکو دا ډېره لویه ګناه ده. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی د هغه چا باره کې چې خلک خندی ویل لمن حدث فکذب لیضحك به القوم ویل له ثم ویل له. الله اکبر. و تبا برباد دی تبا برباد دی شي هغه څوک هلاک دی نیست و نابود دی هغه څوک چې خلکو ته خبرې کوي گپ شپ لګی دروغ جوړی د ځانه لیضحک به القوم دې دپاره چې خلک وخندی. نو پیغمبر ویل له ثم ویل له هلاک دی شي تبا دی شي د دپاره هلاکت او تباهي ده چې خلک خندی. او عزتمندو دا نن موږ تاسو بالکل دې ته هیڅ التفات نه کوو دا په موږ باندې هیڅ بد اثر نه کوي چې بس یو راته ناسې دروغ وایو موږ ته ها او خاندو. دروغ چې په هره نوعه باندې قدر منویدونکو حرام دی. هر دروغ انسان فجور نافرمانی عصیان ته راکشکی او راکاږیو منارف هیڅ قسم دروغ د دینه مستثنا نه دي. البته یو حدیث کې راځي چې درې ځایونو کې سړی کولی شي چې هغه دروغ ووایي. یو د جهاد په وخت کې د دې لپاره چې دښمن ته سره چل کوي د دو مسلمانانو د اصلاح په منځ کې چې هغه اصلاح کوي د دو په منځ شخړه راغلې د اصلاح کوي او یو سړی خپلې ښځې ته یا ښځه خاوند سره خبرې کوي او د هغې د خوشحالولو لپاره. خو اکثر علما بیا په دې فیصله کړې چې دې نه مراد توریه ده نه دروغ. نو عزتمندو د درې حالاتو نه علاوه دروغ ویل ډېره لویه ګناه ده او تر ټولو خطرناکه خبره خو دا ده چې یو سړی دروغ وایي او په دې دروغ د خلکو مال خوري او په هغې باندې قسم هم خوري لیأکل اموال الناس بالباطل. مثلا د یو چا په اما مال باندې قسم وکړي چې دا زما دی او هغه د دنیا یو قسم پیو کې دغه مال خوري دروغ وایي دې ته یمین غموس وایي دا انسان جهنم کې نه نباسي دغې دروغو باندې. یا په ده باندې څوک دعوا وکړي د خپل حق د ده حق دی د یو چا حق دی په ده باندې دی دعوا وکړل او ده ته معلومیږي چې دا د هغه دی او دی د هغه ته قسم وکړي دروغ وایي چې نه ستا نه دی او ورته وایي چې په الله قسم ستا په ما باندې حق نشته. نو دا هم ډېر لوی دروغ دی. دغه انسان په ډېر لوی ګناه کې اخته شو انسان په ګناه او په جهنم کې نه باسي والعیاذ بالله. او نبی صلی الله علیه وسلم ویلی دی من حلف علی یمین صبر فهو فیه فاجر يقتطع بها مال امرئ مسلم لقي الله وهو عليه غضبان. سوچ په دروغ قسم خوري او دې په دې خپل قسم کې فاجر وي منا دروغ جن وي دې د پاره قسم خوړلې چې د مسلمان مال نه منکر شي یا د مسلمان مال اخري و الله سره په دې حالت کې مخامخ شي الله به ډېر غصه وي الله دې موږ د الله د قهر او د غضب نه وساتي. حاصل له حدیث دا چې دروغ حرام دي مسلمان لپاره جایز نه دي چې دا دروغ وي مطلقاً. مگر کوم چې دا حدیث کې ذکر شو پاس دا حالاتو کې دغه اضطراری حالات دي نور موږ له پکار دي چې همیشه رښتیا وایو د رښتو طلب وکړو. الله جل شانه دې زموږ استاد په جو باندې رښتیا جاری کړي الله دې موږ د دروغ اقوال او اعمالو کارون نه وساتي او الله جل شانه دې موږ صدیقین جوړ کړي. وصلی الله تعالی علی نبینا محمد و آله و صحبه اجمعین.